أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مفاتيح الجنة شهادة أن لا إله إلا الله رواه أحمد. مونږ مخکې د ایمان کتاب الایمان په سلسله کې د احادیث درس واورېدو. نننی سبق کې د حضرت معاذ بن جبل پر روایت باندې د حدیث په دې انداز نقل دی چې جنت ته سړی نه نوځي نو د هغې دپاره بنیادي شرط چې دی نو هغه اقرار د کلمه توحید لا اله الا الله محمد رسول الله دی. نو څنګه چې چابي جرنده چې دی یو کور ته وهلی شوي نو د کور ته سړی نشي ننوتی اگر که ډېر زیات سیرې پېښې ورته وکړي. دغه شانې چې جنت نه کومه جرنده کولاویږي ځکه چې جرنده کولاویږي په چابۍ باندې او جنت ته چې ننوځي نو د هغې بنیادي سبب اقرار د توحید د کلمې لا اله الا الله محمد رسول الله دی. نو حضرت معاذ ابن جبل وی چې ما ته وویل قال لي رسول الله صلی الله علیه وسلم دی وی چې ما ته وویل رسول الله صلی الله علیه وسلم مفاتيح الجنة چابیانې د جنت چې دي نو هغه شهادت ان لا اله الا الله هغه دا ګواهي ورکول دي چې د الله نه علاوه د عبادت قابل بل څوک نشته او لا اله الا الله چې ویلی شو نو محمد رسول الله ورسره دویم جز ورسره پخپله راغی رواه احمد. دا ورپسې حدیث کې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ دا حدیث روایت دی. حضرت عثمان رضی الله عنه مشهور صحابي رسول دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوو لوڼو پر لپسې زوم هم دی د هغې خاوند دی د دوو لوڼو یې نو زوم یې دی په دې وجه ورته خلک ذو نورین ورته وایي دوه نور د ده په نکاح کې خو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات په وجه باندې په خلکو باندې ښه کافي ټینشن و او خفګان و ورباندې نو حضرت عثمان چې دی نو هم دا خفګان محسوس کړی حضرت عثمان رضی الله عنه خپله قصه کوي وایي چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو نو خلک ډېر زیات غمجن او دا ورځ دوه نه ډېر وخت چې دی نو خلک به خفه به په دې سلسلې کې وایي یو ځل زه چېرته ناست وم ځان له په سوچ کې پروت وم حضرت عمر زما په خوا تېر شوی و چېرته رضی الله تعالی عنه. حضرت عمر به ما ته سلام کړی ما سلام نه دی اورېدلی ځکه په خپل سوچ کې ناست وم. سیده لاړو ابوبکر صدیق امیر المؤمنین او خلیفۃ المسلمین هغه ته د ما خلاف شکایت وکړو چې ګوره ما عثمان ته سلام وکړو د ما سلام یې ونه غوښته نو ابوبکر د هغه دی نه سیده راپاڅېدو چې هسې نه چېرته رښتیا د ملګرو په منځ کې خفګان ځینې پیدا شوی نو راغی حضرت عثمان ته یې وویل تا د عمر سلام ولې ونه غوښته هغه ورته وویل والله ما نه دی اورېدلی کوم ځای کې سلام وکړو حضرت عمر ورته وویل چې په دغه ځای کې ناست وي زه رالم ما باندې سلام وکړو تا ولې ونه غوښتو ویل والله که یا مې ته لیدلی وي یا ستا په سلام پوه شوی نو حضرت ابوبکر ورته وویل ویل دا عثمان ټیک وایي عثمان باندې غم دی خفه دی نو بیا وایي ولې څه کار په څه کې مشغول وی ته دونه مشغول شوی وی چې سلام دې وانه اورېده نو وی او څه کار مې و په هغې کې نو ویل څه کار دی ویل بس په دې سوچ کې وم چې یاره پیغمبر علیه السلام خو رانه لاړو او ما ته د یوې خبرې تپوس نه وکړی چا مې ترې کړی وی نو ډېره بښه وی نو ابوبکر ته تپوس وکړو چې تا ته څه تپوس کول غوښتل نو ابوبکر ورته وایي چې وایي عثمان ورته وایي چې ما ته دا تپوس کول غوښتل چې نجات په څه کې دی عن نجات هذا الامر د دې مؤمنانو په منځ کې
چې دا د اور نه د خلاصي کم مخلص دی نو دا نجات په څه باندې راځي. نو حضرت ابوبکر ورته وی زه خره چې تا تپوس نه کړی خو ماته کړی راځه زه به راته ووایم. نو د زر ورپاسېدم ما ورته وویل چې د زر راته ووایه د ما به وي دا داستانه قربان شي. بیا هغه راته ووایي چې ما د پیغمبر علیه السلام نه تپوس کړی نو هغه راته دا ویلي وو چې کم سړي چې هغه کلمه قبوله کړه کومه چې ما خپل تره ته ویلې وه هغه نه وه قبوله کړې ابو طالب ته. نو چې کم سړي دا کلمه قبوله کړه یعنې ویې ویل او ایمان یې پرې راوړو نو فهیه له نجات دا کلمه د توحید د ده لپاره نجات دی. کلمه توحید بنیادي طور د ایمان د توحید عقیده ده کوم ته چې موږ ایمان وایو نو د ایمان نه بغیر د توحید د کلمې نه بغیر هیڅ قسمه مسلمانی هغه قبولېدی نشي. ځکه دا حدیث چې دی نو دا په دې کتاب الایمان کې د کتاب والا نقل کړی دی. وعن عثمان د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی قال دی وی ان رجالا خلق من اصحاب النبی د پیغمبر ملګری صلی الله علیه وسلم حين کله چې توفیا د پیغمبر علیه السلام وفات شو نو حزینو هغې خپه و غمجن و علیه د پیغمبر علیه السلام په وفات باندې حتی تر دې کاله چې و بعضهم بعض ردینا یوسوسو مختلفې وسوسې به ورته زړه راتلې. قال عثمان نو د عثمان وی وکنت معهم زم په حقې کې وم چې د ما زړه ته به مختلفې وسوسې راتلې. فبینا یکدم انا جالس زه ناست وم په یو ځای کې مر تیر شو علیه په ما عمر رضی الله عنه وسلم او په ما یې سلام وکړو خو په لم اشعر یا په لم اشعر به یا دا مطلب چې لم اشعر زه خبر نشم به یا دا چې زه خبر نه کړی شم په دې باندې مجهول په صیغه باندې هم خلکو نقل کړی او د معلوم په صیغه باندې هم ریډینګ کړی دی. نو په لم اشعر ما زه خبر نشم په دې یا په لم اشعر یا زه خبر نه کړی شم په دې باندې. فاشتکا نو شکایت وکړو عمر رضی الله عنه الی ابي بکر ابوبکر ته رضی الله عنهما ثم اقبلا بیا دا دواړه رالل زما خواله حتی تر دې سلما چې دواړو السلام علیکم ووایو علیه په ما جمیعا په شریکه. فقال ابوبکر نو ابوبکر راته وویل ما حملک څه شي ته باعث کړي ان په دې لا ترد علی اخیک چې تا واپس نه کو خپل رور عمر ته سلامه سلام تا عمر ته خپل سلام ولې واپس نه کو یعنې وعلیکم السلام دې ورته ولې نه وویل. قلت ما ورته وویل ما فعلت ما خو داسې چل نه دی کړی. فقال عمر نو عمر ورته وویل بلا ولې نه ترد والله د ما دې په خدای قسم لقد فعلت تا داسې کړی و ما سلام کو تا جواب رانو. قال نو دا حضرت عثمان وی قلت ما ورته وویل والله د ما دې په خدای قسمي ما شعرت یا ما شعرت دواړه ټیک دي شعرت هم ټیک دی او شعرت هم تشعرنا باب کرمنا او ضربنا هم. نو ما شعرت یا ما شعرت زه نه یم خبر شوی فلم اشعر به یا فلم اشعر به او دغه شان دلته ما شعرت ما شعرت دواړه انک زه نه یم خبر شوی انک چې ته مررته ته تېر شوی په دې دی ولا سلمته او نه د دې نه خبر شوی ما چې ګنې تا سلام کړی دی. قال ابوبکر وویل صدقه عثمان رښتیا وایي قد شغلکا بیا وی ما ته وویل چې ته مشغول کړی وې عن ذلک د دې سلام د خبرېدو نه امر سکار کې سوچ دې کوه. فقلت ما ورته وویل اجل آو. قال هغه راته وویل ما هو هغه څه مشکل و دلته. قلت ما ورته وویل توفى الله تعالی نبیه الله تعالی خپل نبي قبض کړو د هغه روح قبل مخکې د دې نه ان نسأله چې موږ ته تپوس کړی وی عن نجات هذا الامر د نجات د مؤمنانو د نجات نه چې مؤمنانو نجات پس کې دی چې د اور نه به څنګه خلاصي د مؤمنانو د اور نه د خلاصېدو به څنګه نجات په څه طریقه به خلاصي. نو قال ابوبکر راته وویل قد سألته ما دې تپوس کړی خیر دی عن ذلک د دې خبرې نه. فقمت نو زه ورپاڅېدم الیه د ده خواته وقلت ورته مې وویل له دته بأبي انت و امي زما د پلارم ستا نظار شي و امي او زما مور دې ستا نظار شي انت احق بها ته ډېر مستحق چې ستا نظار کما او دا خبره ته ډېر مستحق چې دا خبره تا به تپوسلي. قال ابوبکر ورته وویل قلت ما ویلي وي پیغمبر ته چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر ما نجات هذا الامر څه شی دی نجات د دې دین د دې مؤمنانو. قل فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم راته ویلي من قبل چا چې قبول کو
مني ذمان الكلمة هغه کلمه التي هغه کلمه عرضت چې ما پیش کړې و علی عمي خپل تر ابو طالب ته پردها او هغه واپس کړې و هغه یعنی هغه نه قبول کړي په هي له نجات دغه کلمه بر دې مسلمانانو د نجات سبب ګرځيږي نو چې قبول کړه دغه کلمه نو په هي له نجات دا هغه د پاره نجات ده نو یو خدای معلومه شو چې را ګوره په څوک وفات شي او هغه په څوک خپي غمجني نو دا غم چې دی نو دا رسي فطري امر دی کې اختیاري څه شي نشته په کار د سړی غمجن نه خو دا غم د سړی فطري امر دی دغه باندې څوک نشي نیولای دویمه دا چې ګوره د صحابه سره څومره د وړې وړې خبرې او د ناشنا خبرې غم به وسره چې په کومه خبره به پوه نه شو نو د هغې لپاره به دونه فکر مونږ زموږ مخې ته موږ په یوه خبره هم نه پوهېږو او هېڅ فکر را سره نشته او صحابه چې دي نو په ډېرو خبرو پوه یو یوه خبره به ورته نه معلوم د هغې دپاره څونه فکر منو هغه د خپل ملګري د سلام نه هم نه خبر شوی درېیمه خبره دا شوه چې د چا نه ګیلمن شي که نه عمر د حضرت عثمان نه ګیلمن شو نو چې ګیلمن شو نو مختلف شکونه د عمر راتلی شو مثلا حضرت عمر د ابوبکر صدیق د خلافت دپاره تجویز پیش کړی نو کېدای شي د حضرت عمر په زړه کې دا راته چې ته د ما سلام قبول نه کړو دا به د ما نه خفئ نو چې کله چا نه د ګیله پیدا شي نو لاړ شه هغه ګیله خپله لرې کولو دپاره د هغه نه تپوس وکړه چې ته د ما نه ولې خفئ نو دا زموږ استادو دپاره په دې کې یو راهنما اصول دی نو هغه چې کله صفایي وشوه صفایي نه وروسته پته ولګېده چې نه عثمان خفه و او نه چې دی نو د حضرت عثمان د عمر څه اورېدلی سلام اورېدلی البته د یوې مسلې په حق کې فکرمن و مسلې د چا نه زده کړه بیا د ابوبکر صدیق نه زده کړه نو د یو استاد دغه شان چې تاسو کې څوک د یو بل نه خفئ په کار ده چې درېمګړی د هغې په منځ کې د صلح او د هغې د مصالحت یو زغه وګوري پوه شي په خبره باندې ور به پکې نه بلاوئ چې یو به بل ته لمسوئ بل به بل ته لمسوئ بلکې د هغې په منځ کې د جوړې دپاره که دروغ پکې راشي یعنې داسې خلاف حقیقت خبره ویل پکې راشي هم پکې ووایه خو چې د هغې څه وشي جوړه وشي وعن المقداد او د مقداد رضی الله عنه نه روایت دی انه دی وی سمع واورد رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی مقداد چې دی نو د پیغمبر علیه السلام نه اوریدلی یقول پیغمبر علیه السلام به وی لا يبقى پاتې بنشي لا يبقى پاتې بنشي على ظهر الارض په مخ د ځمکه باندې په مخ د ځمکه باندې لا يبقى پاتې بنشي على ظهر الارض په مخ د ځمکه باندې بیت مدر ولا وبر کور د خاورو نه چې کوم کور جوړیږي مثلا د کمرو کور چې ورته وي ولا وبر او نه د وړو کور وړی پیژنې د اوښانو وړی د ګډو وړی د دې نه چې کوم شړۍ جوړه شي د هغې نه چې بیا کوم خیمه او تامبوتې جوړیږي هغه تامبو لاندې چا کور جوړ کړی او که د خټو کور یې جوړ کړی لا يبقى پاتې بنشي على ظهر الارض په مخ د ځمکه بیت داسې کور چې هغه مدرن د خټې نه جوړي ولا وبر او یا د څه نه جوړي د وړۍ نه جوړي الا مگر ادخله الله داخلي به الله تعالی دغې کور ته کلمة الاسلام کلمه د اسلام کلمه د اسلام به ورته کلمه د اسلام به ورته هر کور ته څه کېږي ننوځي به اوس کلمه چې د اسلام هر کور ته ننوځي نو دوه طریقې دي یو دا چې سړی په خپله خوښه باندې د خپل تسلیم سره قبول کړي نو دا داسې څوک به یې داسې قبول کړي او بعد به یې داسې کړي چې هغه به د ذلت سره به دغه شي ذلت څه یعنې ښه عزتمن خلک به وي خو چې کله د مسلمانانو حکومت والي نو بیا به دا محکومین شي چې محکوم به شي نو بیا به ورو هغه د هغې نسلونه چې دي او په خپله باندې جزیه به ورکړي مسلمانانو ته او بیا د مسلمانانو په حکومت کې راشي نو یا به اسلام په زور قبول کړي یا به اسلام په خوښه قبول کړي نو ادخله الله داخل بکی الله تعالی ادخله داخل بکی الله دغه کور ته کلمة الاسلام کلمه د اسلام بعز عزیز په عزت د زورورو او ذل ذلیل یا په ذلت د ذلیل باندې یعنی عزتمن خلک چې اسلام قبول کړي نو نور به عزتمن شي او ذلیل خلک چې
اسلام نه قبلي نو هغه به اخر کې بیا چې د مسلمانانو په زور راشي حکومت راشي نو په زور به قبول کړي نو دا وسی نور بم د ذلت د وجه نه به قبول کړي یا به د عزت سره قبول کړي یا به د ذلت سره قبول کړي پوه شئ اما يعزهم الله یا به الله عزتمن کی دی اما یا خو به يعزهم الله عزتمن به کی دی لره الله تعالی فيجعلهم نو وبګردئی من اهلها د اهل اسلامنا او یذلهم یا به ذلیل کی فیدینون نو دی به دین ونیسی لها دی اسلام لرا نو ذلیل به کی نو بس د خپل غریبۍ او د خپل کمزورۍ د لاسه بیا چې کم دی نو سبي بیا به اسلام قبول کی یدینون دین به قبول کی یعنی تابعدار بشي او منقاد بشي لکه حربي سړی دی او اسلام او سره جنگ کوي اخر دا چې قبضه پکې چې قبضه کینو بیا د مسلمانانو په نگرانی کې چې راشي نه په خپل ذلیل دغه ذلت شو مخکې حکومت دی مخکې په دې باندې د هغې بادشاهي دی اوس هغه بادشاهي واغېستی شو د اسلام په نگرانی کې راغی چې د مسلمانانو په حکومت کې راغی نو ذلیل شو کنه او یذلهم او یا به ذلیل کې الله تعالی خجی پیدینون نو دی به دین قبول کی لها پیدینون نو دی به تابع شي لها د اسلام قلت ما وتوی پیکون الدین بیا خو بشي دین کله ټول لله د الله لپاره رواه احمد سوره توبه کې الله تبارک تعالی فرمایي چې قاتلوهم حتى لا تكون فتنه ويكون الدين كله لله داغه پورې jihad وکړي قتال وکړي چې دین ټول د الله لپاره شي نو ټول د الله لپاره څنګه شي یعنی یا خو خلق په خپل باندې شي په عزت سره اسلام قبول کړي د مسلمانانو تعداد څه شي او یاد چې د مسلمانانو د جهاد په نتیجه کې الله تعالی فتوحات ورکړي مسلمانانو الله او هغه بادشاهان او حکمرانان چې اول د ځمکې حکمرانانو ول د مسلمانانو په حکومت کې رالل نو هغه شو هغه د ذلت سره د غیسکو قبول کو نو اسلام حکومت او دین بټول د الله د پاره شي یاد شو خبره وعن وهب ابن منبه وهب ابن منبه یا منبه وهب ابن منبه قیل له اویل شو دی وهب ابن منبه تا منبه دا اسم فاعل پس غبانی او که بحشی نو بیا د اسم مفعول پس غبانی او ان منبه او منبه دواړه چې ډېر تنبیه نه دی تنبیه وي خبرولو ته نو وهب ابن منبه وی قیل اویل شو له دته الیس لا اله الا الله مفتاح الجنه دی وهب ابن منبه وی چې ما ته چاوي چې ول لا اله الا الله مفتاح الجنه نه ته حدیث نه اورېدلې مخکې مونږ یاد کړو چې لا اله الا الله څه شی مفاتيح الجنه شهادت لا اله الا الله دی کنه ها نو دی وی چې وهب ابن منبه وی د دې وهب ابن منبه نه چاته پوس وکړو چې یاره لا اله الا الله مفتاح الجنه دی کنه د چا جنت چابي ده نو بس مونږ کلمه ویلې کنه خدای پاک موږ ته جنت ته بولي زمونږ بیا دونه منځونه او دونه او د سونو جهادونو ته ضرورت نشته دا وهب ابن منبه ورته ډېره ښکلې خبره کړې تاسو بیا لکې تاسو ګورئ چې کوم په دې کورونو کې زنانۍ یا نارینۍ نو هغوی به ډېر د شریعت کارونه به نه کوي خلک به دا ولې نه کوي وایي یاره ولې موږ سړی خو نه ده پرېښی سړی دې نه ده پرېښو خو د اسلام تقاضې نه پوره کوي د اسلام تقاضې پوره کوه نو دا وهب ابن منبه وایي ما ته وایي چې یاره موږ خو اسلام راوړی دی او په اسلام چې دی نو دا کلمه چې ده نو دا د جنت چابي ده بس موږ به جنت ته ځو که نه نو وایي ما ورته وویې چې ته بلا ولنا چابی دا کلمه دا جنت سره چابی دا ولكن لیکن لیس مفتاح نشته دسی چابی الا مگر وله پدې چابی کی اسنان غاخونه غاخونه مطلب څه اتیره زګونه لوړ دی جوړ دی پکې شته که نشته پکې فان جئت بمفتاح کتراوړې دسی چابی لیس له اسنان چې پای کې دا تیره غاخونه پکې نه پکی له اسنان دل سي غاخونه پکی نو فتح لك دا چابي به ولېږي او دا جرنده به تا ته سکی کولاو به هو الا کله چې چابي دی راوړه چې په دې کې دا غاخونه نو لم يفتح لك کولاو به نه کی تعالی بیا دا جرنده نو دا دې سړی د غاخونو دا چابي د غاخونه سره د ورکړه تشبيه ورکړه دا تشبيه ورکړه د سره دا تشبيه ورکړه د اسلام د مختلفو اعمالو او د سختو او د جهادونو او د لوګو تندو سره وای شي وعن وهب ابن منبه د وهب ابن منبه نه روایت دی قیل دی وی
له قيل له ویل شو د الیس لا اله الا الله ولنه د کلمه د توحید لا اله الا الله مفتاح الجنه د جنت چابي قال وهب بن منبه وتوي بلا ولنا ولكن خو ليس نشته مفتاح د چابي الا مگر وله يباغي د پاره اسنان غاخونه فإن جئت بمفتاح کتار اور د چابي له اسنان چپای کی غاخونه فتح لك الله بستار پاره کلاو کی نه دا چابي بستار پاره کلاو کی جنت و الا وکدا چابي نو چراغونه پکې لم يفتح لكانو کلاو بن کی در رواه البخاري في ترجمه باب. وعن ابي هريره ده حضرت ابو هريره نے روایت دی قال دی وی چې قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم من ویلو اذا احسن احدكم اسلامه پتا څو کې چې کوم سړی خپل مسلمانی خسته کی یعنی کله چې سړی اسلام په خطر طریقه باندې راوړي یعنی ایمان هم راوړي او بیا د ایمان مطابق کم د ایمان تقاضی چې اعمال صالحه هغه په صحیح طریقې باندې کوي نو په کل حسنه هر نیکی يعملها چې کوي دا نو تكتب له لیکل کېږي بدل بعشر امثالها فلس چوند باندې په څو چوند باندې الى 700 ضعف د 200 چوند پورې کم سړی چې خپل اسلام خسته وکي یعنی عمل صالح خسته وکي نو په کل حسنه هر نیکی د دې به يعملها چې دای کوي تكتب له لیکل کېږي بدل بعشر امثالها فلس چوند الى 700 ضعف په 200 چوند باندې وكل سيئه او هر گناه يعملها چې دای کوي تكتب لیکل کېږي به مثلها داغه برابر گناه بوله د گناه په برابر لیکي او نیکی بوله یو په لس یو په 200 حتی لقي الله تر دې چې ملو بشي د الله تعالی سره د الله سره ملاقات مطلب ان د مرګ پر راشي نو الله تبارک وتعالى به په مرګ باندې د دې دغه د دخامل او بد عمل چې دی هغه سلسله به ختم شي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.